السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مرګرو زبیا رئیس په CSR ودمکه چینل باندې راغلی نو امید مې د تاسو ټول بخیر او ژوند بشه بخیر خوشحالي تیروي نو مرګرو نن به موږ خپل سیکنډ ویډیو یعنی دوم ویډیو جوړو پدې کې به موږ نور سیټینګز د جیشیو د بګورو په اول ویډیو کې موږ جیشیو اپلیکیشن سې اپلیکیشن دی او کوم ملک والا جوړ کړی دی او ډیولپر یې څوک دی دا ټول مکتل او څنګه انسټالي کې او څه پرمیشن را سغواړي او کم پرمیشن څه د پاره سغواړي هغه هم ټول وکتل نو نن به موږ ګورو چې جیشیو د نن څه سیټینګز دی او یو څه سیټینګ به ګورو چې هغه سیټینګز څه کار دی نو زه به جیشیو سیټینګ خلاص کم سوایپ ډاون دین رایټ یعنی د پورس به ګوته کښته راوړم بیا به راسته لاس خواته لاړ شم نو دلته به مین مینیو خلاص شي مین مینیو نو زه به یو وارې د خپل الیکوینس او از یعنی سپیډ به څه کم کم نو مرګور ما دا مین مینیو خلاص وکړه نو دلته به زه جیشیو ته دننه ځم نو جیشیو ته دننه تللو دپاره دلته به موږ ګورو جیشیو سیټینګز باندې چې ډبل ټیپ کو هغه به تا ډایرکټ هلته جیشیو ته بوځي Tool is browsing. Free read the whole screen. 4 voice assistant. 5 extensions. 6 Jieshuo settings. Jieshuo settings. په دې به ډبل ټیپ کو 2 TTS settings. نو 1 general settings. Jieshuo دا د خلاص شو نو دلته اول چې د جنرال سیټینګز 2 TTS settings. او دوم چې د TTS سیټینګز نو ان شاء الله نن به موږ دغه وګورو د TTS سیټینګز یو څه آپشنز او جنرال سیټینګ به ګورو چې دلته د نن څه آپشنز دی او څه کار دی اول به جنرال سیټینګ ته لاړ شو جنرال سیټینګ دا ته د نن ورلم نو اوس کو دلته څه آپشنز دي جنرال سیټینګ one setup wizard one setup visit دا غل سیټ اپ وزټ ته مرګورو چې کم ټایم موږ جیشیو انسټال کړي او البته سیټ اپ وزټ راغلی چې موږ سیټینګ وکړو نو چې چا سه ساله ته غلط سوي یا سم کړي یعنی ک غواړي زبر تاغه سیټینګز د شروع سره کوم نو دلته برته چې اور باندې ډبل ټیپ کې setup wizard one setup wizard check permissions یعنی دلته برته هغه پرمیشنز سیټینګز برته کتای شي کچا سه غلط سوي یا غلط چیک باکس یې سلیکټ کړي هغه برته دلې سموای شي نو زه برته ور به کوم دلته برته هغه آپشنز دي چې کوم موږ ته انسټالیشن ټایم باندې راغلی و one setup wizard 2 TTS rate دوم چې دی TTS ریټ نو مرګورو دا چې دی دا آپشن د دې کار دا دی زه دروخه 81 دلته چې دی ته خپل د TTS ریټ یعنی کته الیکوینس یوز وکلایزر یوز یا ګوګل TTS یوز دلته چې دی ته خپل سپیډ ریټ کنټرولوای شي یعنی تیزوای شي سلو کوای شي آهسته کوای شي تیزوای شي نو دلته ته دا کنټرولوای شي او څنګه چې ما اول ویډیو کې تاسو ته ولې مرګري چې جیشو کې چې دی موږ دوه TTS یو ځای استعمالوای شو او کته دلته TTS ریټ تیز کې نو دا چې دی په دواړو TTS باندې اپلای کیږي یعنی ک ته 50 دلته سپیډ کې دی نو دا چې دی بیا د فرست TTS هم د سیکنډري TTS هم د دواړو سپیډ چې دی 50 کېږي نو دا چې دی سپیډ ریټ په دواړو باندې اپلای کېږي نو پوه شوئ نو مخته موږ ګورو چې یعنی سنګل TTS دپاره ماته جلا سپیډ ریټ وکړی سیکنډري TTS دپاره هلته جلا هم کنټرولوای شي لیکن دلته کته دا سیټینګ وکړه دا چې دی په دواړو TTS ریټ باندې اپلای کېږي یعنی عمل کېږي نو د دې څخه برته زه اوس هم سیکنډ آپشن به وګورو څه آپشن دی 2 TTS rate 3 TTS volume TTS والیوم نو دلته یعنی هغه سیم آپشن دی TTS والیوم دلته چې ته خپل د TTS والیوم یعنی आवाज تیزوای شي آهسته کوای شي او دلته هم هغه سیم کده دلته والیوم تیز کې یا سلو کې یعنی آهسته کې دا چې د په دواړو TTS باندې اپلای کیږي دا ساده TTS आवाज دی کته تیز کې آهسته کې هغه چې په دواړو TTS باندې عمل کوي نو دریم آپشن به موږ ګورو دلته ماغه سي نمبرینګ راغلی یعنی 50 باندې ته غواړې شپېته باندې غواړې اویا باندې غواړې سل باندې غواړې عادل چې دی دلته چې دی د دروخه 100 unchecked cancel button نه هغه چې د TTS ریټ زدلته غلط شوم نو یعنی دلته هغه خبر درته کوم چې TTS والیوم سیټ کې هغه چې په دوا TTS باندې اپلای کیږي نو بل آپشن به موږ وګورو
4 read usage hints checkbox unchecked. نو مرګرو دا هغه یوسیج هینډس آپشن دی چې انسټالیشن ټایم کې راغلی چې اوس کو ورزه دلته درخم اوس 5 read the focused list items index checkbox checked. read the focus item check box checks check بل شي نه ورسونه وای نو اوس ګوره 4 read usage hints checkbox unchecked. زه دا اوس ور چک کوم Checked. اوس وګوره څه ورسه وای 5 read the focused list items index checkbox checked. Double tap to activate. دا ډبل ټاپ ټو اکټیویټ لاست کې ونه اخر کې ونه دا چې د دې آپشن کا دی 4 read usage hints checkbox checked. Kada- Double tap to activate. کدا آپشن چک کی دا به لاست کې درته وای اخر کې درته وای ډبل ټاپ ټو اکټیویټ ډبل ټاپ هولډ ټو لانګ پریس کدا انچک کی دا به نه درته وای نو دا تاسو وګورئ چې تاسو څنګه کمفورټیبل یې هغه رقم دا ځانته سلیکټ کړئ نو ځان سلیکټ کوم ولې مات نه دی پکار 5 read the focused list items index checkbox checked. او مرګور دا هغه سیم آپشن دی د دې کار هغه دی چې دا چک کې درته وای 11 آیټمز ټو 12 13 آیټمز یعنی الته لیست کې څونه آیټمز هغه درخی نو دا هم تاسو خپل طبیعت وګورئ که تاسو ته خوند درکې سلیکټ کړئ تاسو خوند نه درکې دا ان سلیکټ کړئ نو بل آپشن به وګورم 6 automatically read notifications from the notification bar دا checkbox unchecked. برته هغه سیم آپشن دی کدا چک کې کتا ته واتس اپ یا یوټیوب باندې یو نوټیفیکیشن راشي درته بوای نیو نوټیفیکیشن فرام واتس اپ یا که په یوټیوب باندې نوټیفیکیشن درته راشي نیو نوټیفیکیشن فرام یوټیوب کدا چک کې درته وایي که ان چک کې بیا نه درته وایي 7 invert swiping gestures checkbox check controls whether the swipe gesture is The- on the default gesture. انورټ سوایپینګ جسچر هغه آپشن د انسټالیشن ټایم کې راغلی یعنی دلته اکثر هغه آپشنز دي چې کوم آپشنز مونږ ته انسټالیشن ټایم باندې راغلیو دا انورټ سوایپینګ حالت مونږ کتلیو کدا چک نو سا سوایپینګ به راسته او چپته واوړي او که انچک کې دا بیا سا سوایپینګ به پورته او کښته یعنی سوایپ اپ او سوایپ ډاون باندې بس سوایپینګ کیږي او که چک لیفت اینڈ رائټ یعنی چپه سوایپ راسته لاس خواته او چپه لاس خواته سا سوایپینګ به کیږي 8 use custom gestures checkbox unchecked. او دا یوز کسٹم جسچر 9 custom gesture scheme settings. دا چې د جلا ټاپک دا به ان شاء الله تعالی که ژوندو موږ جلا ویډیو په دې جوړو کورو به او اوس به د دې ځای څخه موږ راوځو 1 general settings. 2 TTS settings. او ټي ټي اس سیټینګ به اوس وګورو څنګه مرګور چې ما تاسو ته ولې جیشو کې موږ دوه ټي ټي اس یوزوای سو استعمالوای سو نن به موږ د جیشو مین ټي ټي اس وګورو او ان شاء الله که ژوندو د سیکنډری ټي ټي اس او الته ادر سیټینګز راځي هغه بیا په بل ویډیو کې کور کو نو نن به موږ د دې یعنی مین ټي ټي اس وګورو چې مین ټي ټي اس کې څه آپشنز دي او څه کار دی نو زه به دلته لاړ شم TTS ټي settings. ټي اس سیټینګ Navigate TTS settings. 1 main TTS engine. او دا مین ټي ټي اس چې دی دلته تاسو ته یعنی ټول د فرست ټي ټي اس یا مین ټي ټي اس آپشنز ملاويږي نو دلته به زه د نن لاړ شم Main TTS engine. نو اوس به دلته آپشن زه در وښیم Main TTS engine. 1 main TTS engine allows to set the main TTS engine used to read content. In case the TTS engine fails to read, Jieshuo will fall. نو مرګور دا غټ آپشن دی ما دلته چپ کو چې په دې باندې ټیپ کې نو سم بلکې سونه ټي ټي اس انسټال دي که الیکوینسی ګوګل ټي ټي اس وکلایزر اټو ټي ټي اس سونه ټي ټي اس چې تا انسټال کړي هغه دلته ټول راځي چې په ار ټي ټي اس باندې تا چک کو هغه به صاحب موبایل کې یوزيږي زه به دروم خم اوس فلحال یعنی زما موبایل کې دا د الیکوینس چلیږي Main 1 system TTS engine checked. سیستم ټي ټي اس هغه ټي ټي اس ته چې تا پریفرډ انجن کې یعنی کم ټي ټي اس یې خي نو دلته چې تا سیستم ټي ټي اس سلیکټ کړي نو بیا هغه پریفرډ انجن والا ټي ټي اس کار کوي پوس هغه بیا چلیږي 2 SPI unchecked. دا اس پی 3 Baidu Cloud TTS. Baidu. 4 Iflitech unchecked. 5 speech services by Google Speech slash services, com.google.android. Google, 6 Auto TTS slash Auto TTS, 7 Jieshuo plus slash Jieshuo plus, ADTI Eloquence. 9 Vocalizer TTS slash وکلایزر s.factory. دلته چې اوس ار ټي ټي اس سلیکټ کوم بس هغه بیا زما موبایل کې کار کوي زه به دروم خو زه دلته دا د په وکلایزر باندې اوس ډبل ټیپ کوم Main TTS engine. Main TTS Ogora, engine. 9 TTS use of change, proximity sensor checkbox No. check. 1 main TTS engine. Main TTS. Main 1 sit 2 3 5 speech serve 6 7 Jieshuo plus ADTIL. Main نو مرګورو دلته مین ټي ټي اس کې تاسو ار ټي ټي اس سلیکټ کړئ نو هغه چې د تاسو ټول موبایل کې بیا اپریټیږي یعنی کار کوي نو دلته به موږ سیکنډ آپشن وګورو دویم آپشن وګورو چې دویم کوم آپشن دی To use a single TTS engine checkbox checked. Everything will be read using the main TTS engine. When this option is checked. دغه آپشن چې د یوز سنگل ټي ټي اس کته دا چک کې Unchecked. زما د وس چک چې دا ته چک کې بیا سم موبایل کې سیکنډری ټي ټي اس یعنی دوم ټي ټي اس نه یوزيږي کدا Unchecked. کته غواړې زه دوه ټي ټي اس یوزوم زما موبایل کې دوه ټي ټي اس یوزي نو بیا به دا آپشن ته انچک نو سیکنډری ټي ټي اس څنګه چې مال هغه ان شاء الله بل ورځ دغه سیټینګ سم وګور چې څنګه سیټینګز کیږي
لیکن د دې اپشن دغه کار دی کدا چک کی بیا سمبل کې یو ټي ټي اس یوزيږي او کدا انچیک کی بیا ته سمبل کې 2 ټي ټي اس ته یوزوای شي. اوس په بل اپشن وګورو. 3 TTS rate acceleration. This function is still in beta. It allows to accelerate the TTS engine beyond its maximum available rate. او مرګورو د دې اپشن کار د دلته چلار شه دلته اپشنز راځي 1.1 1.2 دا رقم TTS 1 unchecked. 1 1.1 unchecked. وګور 3 1.2 unchecked. 3 TTS rate acceleration. This function is still. د دې اپشن دا کار دی چې ته 1.1 باندې چک کې وس 4 TTS rate. وس دا ول 4 ټي ټي اس ریټ سې شو دا ول 4 ټي ټي اس یعنی دا روانګي باندې دا ویول کته دلته 3 TTS rate acceleration. دا اپشن ته دنه لاړ چې او 1.1 یا 1.2 چک کې بیا دلته دا درته وای 4 ټي ټي اس ریټ یعنی د درمیان کې بده دریږي 4 ټي ټي اس ریټ یعنی دا رقم روانګي باندې نه وای او 3 TTS rate acceleration. This function is still in beta. او دلته واضح لیکل دي چې دا اپشن چې فلحال په بیٹا کې دی بعض موبایلان کې بکار کې بعض کې بنه کوي لیکن د ټوله خبره داغه ده چې دې څه چټ چاړ ونه کو نو بل اپشن به موږ وګورو 4 TTS rate. ټي ټي اس ریټ دا هغه سیم ټي ټي اس ریټ د کم جنرال سیټینګ کې چې موږ ته ملاو شوی لیکن د دې ټي ټي اس ریټ دا کار دی چې ته دا ټي ټي اس ریټ زیات کې نو دا به خالص دا مین ټي ټي اس سپیډ ریټ زیات کی یعنی د دې ټي ټي اس ریټ په سیکنډري ټي ټي اس اپلای نه کیږي یعنی په دوم ټي ټي اس باندې عمل کار نه کوي یعنی فرق نه کوي چې دا دلته ته ټي ټي اس ریټ زیات کې نو دا سیکنډري ټي ټي اس سره اس کار نه لري دا مین ټي ټي اس کار لري یعنی دلته څونه اپشنان دي دا ټول چې د ساده مین ټي ټي اس سره کار لري. نو اوس بل اپشن وګورو 5 TTS volume. ټي ټي اس والیوم نو دلته به یعنی ته خپل د مین ټي ټي اس اواز تیزوای شي آهسته کوای شي نو هغه سیم اپشن دی. 6 TTS pitch. ټي ټي اس پچ دا چې دلته ته پچ خپل د ټي ټي اس یعنی کنټرولوای شي پچ زیات کې یعنی دا आवाज هلکا کوای شي موټه کوای شي د خپل ټي ټي اس ته د الیکوینسي کوکلایزر کاری نو دا پچ دا هغه کار دی پوه شوې. 7 audio ducking checkbox check controls whether the volume of all other sounds is lowered while Jieshuo is unchecked. دا اډیو ډکینګ کار دا دی چې دا چکی Checked. دا چکی نو مثال خبر واستلاړ یوټیوب ته یوټیوب کې تا ویډیو ولګول ویډیو شروع سو دا دی نو الته دا ویډیو आवाज نو الته کله ویډیو आवाज زیات یو د الیکوینس چې یوزه د سکرین ریډر چې دی کله आवाज کمی بیا نو تاسو आवाज نه راځي چې د ازما سکرین ریډر وسره دی ولې الته چې د ویډیو आवाज نو کدا اپشن چک کی 7 audio ducking checkbox check controls کدا اپشن چک کی نو बेशक का वीडियो चलेगी नो वीडियो चलेगी او تا سوایپینګ شروع کو سوایپینګ چې د شروع کو نو دا هغه ویډیو आवाज یعنی د میډیا आवाज کده ویډیو کده اډیو کده ارسي یعنی میډیا आवाज هغه आवाज د اتوماتیک خپل کمیږي یعنی دا قابل جوړی درته چې تخپل ټي ټي اس आवाज واوري چې صدر توای نو د دې کار دا دی او کانچه کې هغه به نه درته کموي. Use accessibility volume checkbox checked. Use accessibility volume checkbox check. Unchecked. دا چې انچیک کې نمبر ستا accessibility volume یعنی د سات الیکوینس आवाज چې دی او ستا د میډیا आवाज چې دی دا به یو ځای کمیږي یعنی چې خپل आवाज د موبایل आवाज زیاته کمه لکه واز به دروم خم 60 75 80 85 90 85 80 75 یعنی دا आवाज چې زیاته کمه د ستا د accessibility یعنی د ټي ټي اس او د میډیا आवाज به یو ځای زیاتیږي کمیږي او کدا چک کېتا Checked. چې دا چک بیا ته کله چې دا د والیوم کې چې د आवाज بټنان چې په دا سیټ کې نو چې دا आवाज زیاته کمه دا چې د وساده میډیا आवाज زیاتیږي کمیږي او کته غواړي زما د ټي ټي اس आवाज زیات کم بیا په سکرین باندې اس یو ځای کپورتي کښته یا رسل اس خاطی یا چپل اس خاطی یعنی په سکرین باندې یو غته اجده چې غوته سکرین باندې کې خودل نو بیا आवाज زیاته کمه 50 45 بیا وستاده 50 60 60 70 بیا خالی صرف او صرف ساده ټي ټي اس आवाज کمیږي زیاتیږي یعنی دا اپشن د دې د پاره دی چې ته دا سلیکټ کې بیا ستاسو د میډیا आवाज او د ټي ټي اس आवाज دی یعنی جدا شي یعنی جدا کنټرول وای شي او کچې کی بیا جدا نه کنټرول وای شي. Use the proximity sensor checkbox check controls. Use proximity sensor مرګور دا اپشن کانچه کی پوښوي دا چې دی بیا ټي ټي اس سونه خبرې کوي ته نه سټاپ وای شي پوښوي هغه چې
کم ټایم پورې هغه خپل هلته سنټینس یعنی جمله هر څه لیکل سوي هغه که کمپلیټ نه کړي دا نه چپېږي او که دا آپشن 9. Use the proximity sensor checked. که دا آپشن چک کړي او اوس دلته دا 10. آپشن Stop رالی reading when touching the screen checkbox checked. دا ډېر غټ آپشن دی مثال ته واخله که دا ډېر غټ آپشن دی که ته غواړې به زه درمیان کې چپ کړم 10. Stop reading نو when بیا touching. دلته دا پورته سینسر دی دا د کم ایرفون سپیکر چې دی کم باندې چې موږ خبرې کوو غوږ ته نیسو ټلیفون چې راسي نو غوږ ته نیسو نو 9. Use the proximity که ته sensor غواړې دا checked. آپشن زه Check چپ کړم controls. نو هلته به Speech is stopped when the صرف ګوته ور وړې پورته ګوته ور وړې نو هغه به خپله چپ سي یعنی دا چې دی ته ټي ټي اس چې دی په درمیان کې چپوای سي کوي ډېر غټ آپشن یې نو د دې دا کار دی 10. Stop reading when touching the screen checkbox unchecked. او مرګورو د دې آپشن کار دا دی چې دا چک کې Checked. چک کې نو که یو آپشن باندې ته ګوته کېدی نو هغه خبرې کوي که برته هغه ځای باندې کېد نو دا ستا ټي ټي اس به خاموشه سي یعنی چپ به شي او که په بل ځای بل آپشن باندې کېدی نو هغه به برته درته شروع یعنی د دې کار سمپلی دغه دی یعنی دا هم ټي ټي اس چپېدو لپاره چې دا دی چک کو او یو آپشن باندې تا ګوته کېښودل هغه درته ریډ کې برته هغه آپشن باندې کېد یعنی سیم هغه ځای باندې بیا به هغه چپ شي نو بل آپشن به موږ وګورو 11. Prevent the screen from locking while speaking. Checkbox unchecked controls whether the screen is kept awake. او مرګوره د دې آپشن کار دا دی چې دا چک کې نو کله چې ستا یو ټیکسټ ته وایې په موبایل کې که اردو یې پښتو یې انګلیش یې او ستا د سکرین ټایم 1 منټ او خط چې دی هغه خط چې ته وایې هغه 15 منټ اخلي یعنی 1 منټ پوره سي سکرین چې دی آف سي بند شي نو هغه خط درمیان کې پاتې شي یعنی نه کمپلیټېږي د هغې دپاره بیا ته خپل د سکرین ټایم هلته زیاتوي په سیټینګ کې چې دا زه دا ټول خط ووایم چې څه لیکلی دی Mate 11. Prevent the screen from locking. نو while checked. د دې آپشن کار دغه دی چې دا چک نو ته یو ټیکسټ یعنی خط وایې که هغه خط بېشکه د 15 منټې د 10 منټې او ستا د سکرین ټایم 1 منټ بعد ختمیږي نو دا آپشن چې دی ستا سکرین چې دی د بندېدو سره یعنی سکرین آفېدو سره بندوي چې ته خط وایې یعنی هغه د 15 منټې چې کله خط یې پوره ووایې 15 منټو خط یې پوره ووایې بیا چې دی دا سکرین چې دی آفېږي د هغې د مخه دا نه بندېږي نو امید مې دی چې په دې آپشن به هم تاسو پوه سوي یاستئ او د نن ویډیو به تاسو انجوای کړئ او که تاسو دا ویډیو خوند درکړو او یو څه ورسره زده کړو نو بیا نو دا چا خبره نو دا زموږ یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ او خپل د ملګرو سره هم شیر کړئ سپیشلی موږ د پښتنو ورونو سره شیر کړئ چې څوک په اردو او انګلیش یعنی په دا نور ژبه باندې نه پوهېږي چې د دې سره فایده پورته کړي نو انشاءالله په بله ویډیو کې بیا ملاویږو نو خپل دعاو کې مې یاد ساتي فی امان الله